لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثيل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر هدى للناس. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: تبرك بالقرآن فإنه كلام الله. چلے آتے ہیں روضے پر ہزاروں درد دل کہنے، چلے آتے ہیں روضے پر ہزاروں درد دل کہنے، اجازت ہو تمہیں بھی داستان غم بیان کر دوں. عزیزان گرامی، ایک طویل عرصے سے کرۂ ارض پر تمام مسلم اقوام اپنے پروردگار سے بہت دور جا چکے ہیں. شیطانی قوتوں نے بے جا تعریفات اور غیر حقیقی پالش لگانے نے مسلمانوں کو یہ باور کرایا ہے کہ ماشاء اللہ تم لوگ بڑے خدا پرست ہو. ماشاء اللہ تم لوگ بڑے موحد ہو. ماشاء اللہ تم بڑے غیور لوگ ہو. اس زنگ آلودہ تعریف نے ہمیں اللہ سے اور اللہ کے کتاب سے ایسے جدا کیا کہ بہت عرصے سے دروس قرآن کا ایک سلسلہ چلنے کے باوجود، تقاریر اور خطبات کے ایک سلسلے کے باوجود، دعوت و تبلیغ کے ایک وسیع تر سلسلے کے باوجود مسلمان وہ مسلمان نہیں بن سکا جس مسلمان سے ایک مہینے کے مسافت پر کفار ڈرا کرتے تھے. ہماری نمازوں اور کلمہ طیبہ پڑھنے کے باوجود، دروس قرآن اور تقاریر سننے کے باوجود، مسجدوں میں صف در صف کھڑے ہونے کے باوجود ہم وہ مسلمان نہیں بن سکے
جس کے بارے میں جناب محمد مصطفیٰ نے فرمایا تھا المؤمنون کجسد واحد اذا اشتکا عینہ اشتکا کلہ، تمام دنیا کے مسلمان ایک جسم کے مانند ہیں، اگر اس کے آنکھ میں تکلیف ہوگی تو پورا جسم بے قرار رہے گا۔ ان تمام تر ترجمہ قرآن اور دروس حدیث کے باوجود بڑے بڑے خطباء، واعظین، مقررین، مدارس، مساجد اور کتنی دینی محنتیں، پیری، مریدی، تصوف، بیعت، ان تمام تر کاوشوں کے باوجود ہم وہ مسلمان نہیں بن سکے جس کے بارے میں میرے اللہ اور میرے رسول نے تاکیداً فرمایا تھا کہ اگر مشرق میں کسی مسلمان کو کفار پکڑ کر کے قید میں ڈالیں یا مشرق میں کسی بہن پر کفار دست درازی کرے تو مغرب تک تمام مسلمان کھڑے ہو کر اس کے چھڑانے کی کوشش کریں گے ورنہ جہاد کریں گے۔ مسلمان ذرا غور سے میری باتیں سنیں، میں نے کافی زمانہ سے یہ بات کہی ہوئی ہے کہ میں نے تقاریر کا سلسلہ ختم کیا۔ میں جہاں جاتا ہوں اور آپ لوگوں کے سامنے بات کرتا ہوں، یہ تقریر نہیں، اس کو خطبہ اور خطاب نہ سمجھنا، نہ میں لوگوں سے واہ واہ سننے کا عادی ہوں اور نہ اس چیز کو جائز سمجھتا ہوں۔ میں کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، اس کام کو میرے رب نے حرام قرار دیا ہے۔ جناب محمد مصطفیٰ نے، اس محمد مصطفیٰ نے فرمایا جس کے نام پر تم مسلم کہلائے، اس محمد مصطفیٰ کی بات کرتا ہوں جس کے نام پہ تم ساری دنیا سے مال کاتے ہو، اس محمد مصطفیٰ کی بات کر رہا ہوں جس کے نام پر تم لوگوں کو نشانہ تنقید بنا رہے ہو۔ اس محمد مصطفیٰ نے فرمایا تھا کہ سامنے تعریف کرنے والا لائق ہے کہ اس کے منہ میں مٹی ڈالی جائے۔ میں اس محمد مصطفیٰ کے درس کی بات کرتا ہوں جس نے ایک محمد بن قاسم کو وہ تعلیم اور تربیت دی، سال ہا سال بعد اس نے جب ایک خاتون کے اوپر ایک ہندو راجا کی دست درازی کی بات سنی، وہ حجاج بن یوسف جس کے تمہارے مولوی غیبت کرتے نہیں تکتے، وہ حجاج بن یوسف جس کو تم کافر اور فاسق تک کہہ دیتے ہو، اس محمد بن قاسم کو جو اپنے خون کے آخری قطرے تک اس لڑکی کے چادر اور لپٹے کے لیے لڑے، اس حجاج بن یوسف نے اپنے بھتیجے محمد بن قاسم کو اس علاقے سے بھیجا، دیبل یعنی کراچی سے راجہ داہر کے لوگوں پر حملہ کیا، ملتان تک میرے اور تمہارے باپ دادوں کو ڈنڈے سے مسلمان کیا، اور اس ایک عورت کی عزت کی خاطر اس نے سب کچھ قربان کر دیا۔ تم اتنے قرآن کے دروس کے باوجود، اتنے تعلیمات کے باوجود
ہزاروں مدارس کے آبادیوں کے باوجود، کئی وفاق المدارس اور وحدت المدارس اور فلانا بورڈوں کے باوجود، بڑے بڑے پگڑیوں کے باوجود، ہزارہ تصنیفات لکھنے کے باوجود، 1 کروڑ اور 1.5 کروڑ اجتماعات منعقد کرنے کے باوجود، اب تک پوری دنیا میں تم ایک مسلمان کو ایسے تیار نہیں کر سکے جو محمد بن قاسم جیسا ہو، جو حجاج بن یوسف جیسا ہو، جو یزید جیسا ہو، اور چھوڑو یزید بھی نہیں بنا سکے، تم صحابی کیا بناؤ گے؟ تم تو شاہ اسماعیل شہید بھی نہیں بنا سکے۔ اس درد پر گریبان میں جان کر سوچنے کی ضرورت ہے، نہ کہ نعرے لگانوں کی ضرورت، نہ کہ تم اپنے اس کمی کو اور اس نقص کو چھپانے کے لیے بے جا تعریفات کی ضرورت ہے کہ تم لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے یہ کہو جی دین کا بڑا کام ہو رہا ہے، دیکھو تبلیغی اجتماعات ہو رہے ہیں، جی مدارس کتنے زیادہ ہو گئے، جی علماء لاکھوں کی تعداد میں ہیں، جی طلباء کرام ہزاروں کی تعداد میں ہیں، جی صوفیاء سے قربان جاؤں، دیکھو خانقاہیں آباد ہیں، اور جی مساجد آباد ہیں، جی نمازیوں کی جگہ نہیں ہوتی، اور جی روزہ سیزن آنے والا ہے، قرآن سننے والوں کی کمی نہیں، قرآن سنانے والوں کی کمی نہیں، روپے کے 16 بکتے ہیں۔ یہ کمال کی باتیں ہیں، جواب دو، یہ کمال کی باتیں، یہ نقص کی باتیں ہیں، یہ شرم آنے والی باتیں ہیں، یہ منہ چھپانے والی باتیں ہیں۔ ہمیں شرم کرنی چاہیے کہ اتنے مدارس کے باوجود، اتنے دروس کے باوجود، اتنے قرآن سننے سنانے والوں کے باوجود، اتنی تبلیغی اجتماعات کے باوجود، اتنے خطباء علماء کے آنے جانے اور اتنے کرائے لینے کے باوجود، اب تک کرائے کے علماء، کرائے کے مبلغین، کرائے کے خطباء، کرائے کے قراء، کرائے کے ائمہ مساجد نے ابھی تک ایک مسلمان کو بھی حجاج بن یوسف اور خالد بن ولید جیسے لڑکے کو ابھی تک پیدا۔ جواب دو، یہ ہماری کمی ہے یا ہمارا کمال ہے؟ جواب نہیں دو گے تو میں وآخر دعویٰ کر دوں گا۔ ایمان سے کہو یہ کمال ہے یا کمی ہے؟ اور اب ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ ماشاءاللہ، الحمدللہ، آج کل دین کا بہت کام کھو رہا ہے۔ لوگوں سن لو، مجھے امریکہ کا ایک قیدی بتاؤ جو تم نے پکڑا ہو اور انہوں نے منتیں کی ہو اور زبردستی نہ چھوڑایا ہو تم سے۔ ہندوستانی سامراج کا نائندن تھا یا پتہ نہیں کون تھا وہ موچھو والا، ابھینندن، اس کو کتنے سال تم نے قید کیا کہ انہوں نے منتیں کی ہوں؟ برطانیہ کا ایک قیدی بتاؤ۔ اور چھوڑو، شرم کرو سنیو، دنیا میں اگر ایک جسم کی طرح ہے تو وہ صرف یا عیسائی ہے یا شیعہ ہے یا یہودی ہے۔ تم ایک جسم چھوڑو، تم تو اپنے مسلمان بھائی کو اپنے کٹے ہوئے مردار ہاتھ کی طرح بھی نہیں سمجھتے ہو۔ سچ بول رہا ہوں یا جھوٹ بول رہا ہوں؟ اگر ایسی باتیں سننا چاہتے ہو، اگر ایسی غیرت پیدا کرنا چاہتے ہو،
اگر اس دعوت میں میرا ساتھ دینا چاہتے ہو تو ہاتھ اٹھاؤ تاکہ بیان کریں، ورنہ وہ آخر دعویٰ کر کے ختم کر دیں گے۔ اب سنو، چلے آتے ہیں روضے پر ہزاروں درد دل کہنے، اجازت ہو تو میں بھی داستان غم بیان کر دوں۔ بہت سارے علماء آتے ہیں، بہت سارے خطباء آتے ہیں، تقریروں کی کمی نہیں، دروس کی کمی نہیں، پر ایک بات یاد رکھنا، اسلام بیان کرنے کی کمی ہے، دین بیان کرنے کی کمی ہے۔ تم لوگ وہ دین پڑھتے ہو، وہ دین پڑھاتے ہو جو دنیا کے لوگوں نے لکھا، جو دنیا کے علماء نے پاس کیا۔ تم لوگوں نے علماء کو وہ مقام دیا، شیعوں نے اپنے ائمہ کو مقام دیا، تم نے اسے کافر قرار دیا۔ سچ بول رہا ہوں یا جھوٹ بول رہا ہوں؟ ساتھ دیا کرو بات میں، جہاں بھی تمہیں مزہ نہ آئے، جہاں بھی میرے اور آپ کے مسلک میں اختلاف آ جائے، جہاں بھی تم مسلمان میں کافر لگوں یا میں مسلمان تم کافر لگوں، اسی جگہ پہ تقریر ختم کر دیں گے۔ جواب دیا کرو۔ جواب دیا کرو۔ یاد رکھنا، شیعوں نے ائمہ کو مقام اور مرتبہ حد سے بڑھا کے دیا۔ امام نے لکھا ہے اس پر آمنا وسلمنا، امام نے فرمایا ہے بس یہی دین ہے، ائمہ نے کہا ہے یہی دین ہے، تم نے انہیں کافر قرار دیا۔ یہودیوں نے اپنے علماء اور اپنے پیروں کو تنقید سے بالا تر سمجھا۔ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ کا خطاب رب نے دیا۔ عیسائیوں نے اپنے علماء کو اپنے سر کا تاج بنا دیا، قرآن نے اس کو کافر قرار دیا۔ تم نے بھی ابھی تک یہودی اور عیسائی کو مسلمان، جواب دے دو مسلمان، پر تم روزانہ اپنے مولیوں کو خدا بنا بیٹھے ہو۔ تم نے جو اپنے علماء کو مقام دیا ہے، تم نے جو اپنے شیوخ کی اتباع میں رب کی اتباع چھوڑ دی ہے، تم نے جو اپنے مشائخ اور محدثین کی باتوں کو ماننے میں رب کی بات کی پرواہ کرنا چھوڑ دیا ہے، تم لوگوں نے مخلوق کی کتابوں کو جو خالق کی کتاب پر اوپر اونچا اڑا دیا ہے، تم کافر نہیں بنتے ہو۔ ساری دنیا اس عمل سے کافر بن گئی، پر تم اس سے مسلمان بنتے جا رہے ہو۔ کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، مانے ستاروں میں کرشمہ تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں، عبادت کریں شوق سے جس کی بھی چاہے۔ مسلمانوں میں صرف ایک بات کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں، میں تقاریر کرنے سے تنگ آ چکا ہوں۔ یہ پیشہ لوگوں نے پیشہ بنا دیا ہے، میں اس کو چھوڑ رہا ہوں۔ یہ رواج ہے، میں اس کو طلاق دینے والا ہوں۔ یہ پیسے جمع کرنے کا ذریعہ بنا ہے، میں اس کو چھوڑ دینے والا ہوں۔ میں صرف اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ میں جو صبح شام دل کے اندر کوٹ رہا ہوں، ذرا تم بھی دل کے اندر جھانک لو۔ تمہیں تمہاری رب کی قسم میری باتوں کو سن کر صرف واہ واہ پہ دھوکہ مت ہو جانا اور مجھے بھی دھوکہ دینے کی کوشش مت کرنا۔
واہ واہ کہہ کر مجھے ورغلانے کی کوشش مت کرنا، میرے رب نے اعلان کیا ہے یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون۔ عزیزان، ذرا دل کے اندر سوچ لینا، جناب محمد مصطفیٰ کو میرے رب نے بھیجا۔ اے مانسہرہ کے لوگوں، اس ڈویژن اور اس علاقے کے مسلمانوں، ساری دنیا میں ذرا جان کر کے دیکھ لینا، یہ تو وہ زمانہ ہے کہ نیٹ کی آنکھ پر پوری دنیا نظر آتی ہے۔ 1400 سال کے علماء کی فہرست موجود ہے، ان کے چہرے اور ان کے نام موجود ہیں۔ تمہاری خدا کی قسم مجھے بتا دینا، محمد مصطفیٰ سے زیادہ خوبصورت چہرے والا کوئی عالم ملے گا؟ ذرا جواب دو، محمد مصطفیٰ سے اونچے اخلاق والا تمہارے پاس کوئی ہے؟ ذرا یہ بتا دینا، اس سے بڑا عالم بھی کوئی ہے، اس سے بڑا محدث بھی کوئی ہے، اس سے بڑا فقیہ بھی تمہیں معلوم ہے، اس سے بڑا علامہ بھی تمہیں کوئی نظر آتا ہے؟ رب العالمین کی کتاب کو سمجھنے والا کون سا شیخ القرآن ہے جو محمد مصطفیٰ سے بلند مرتبہ رکھتا ہو؟ ہے کوئی؟ اگر نہیں ہے تو تم لوگوں نے رب العالمین کو اور محمد مصطفیٰ کو صرف زبان کی حد تک مان لیا ہے، باقی ساری وفاداریاں اپنے شیوخ کے ساتھ ہیں، ساری وفاداریاں اپنے پارٹیوں کے ساتھ ہیں، ساری تابعداریاں اپنے امیروں کی ہو رہی ہیں، ساری تابعداریاں لیڈروں کے ہو رہی ہے، ساری تابعداریاں اساتذہ کی ہو رہی ہیں۔ جناب محمد مصطفیٰ کو ہم نے چھوڑا، آج وہ پگڑی نظر نہیں آتی جو میرے محمد مصطفیٰ نے پہنی تھی۔ ہم پگڑی بھی اپنے لیڈروں کے طرز پر پہنتے ہیں، وہ ٹوپی بھی نظر نہیں آتی جو محمد مصطفیٰ پہنا کرتے تھے۔ ہم اپنی لیڈروں کی طرح ٹوپیاں پہننے لگے ہیں، وہ لباس نظر نہیں آتا جو محمد مصطفیٰ چھوڑ کے گئے تھے۔ ہم انگریزوں کا لباس ڈھونڈ رہے ہیں۔ سچ بول رہا ہوں یا ویسے بک رہا ہوں؟ یہ باتیں صرف سننے کے لیے نہیں، رات گزارنے کے لیے نہیں آیا، واہ واہ سننے کے لیے نہیں آیا، ہاں گالی سننے کے لیے ضرور آیا ہوں۔ میں جب یہاں سے نکلوں تو تم جتنی گالی دے سکتے ہو دے دو، تم جتنی غیبت کر سکتے ہو کر دو، کہو کہ بھئی ہم نے بلایا کس چیز کے لیے تھا اور بولا اس نے کیا، بالکل بولو، اس کی اجازت ہے، مگر میں خدا کی قسم وہ بیان کرنے والا ہوں جو میرا رب چاہتا ہے، میں وہ بیان کرنے والا ہوں جو رب نے بھیجا ہے، میں وہ بیان کروں گا جو میرے محمد مصطفیٰ کو میرے رب نے پابند کیا تھا۔ ساری دنیا جناب رب العالمین کے حضور دعائیں مانگتے ہیں، جس طرح کی یہودیوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کتاب مانگی کہ ہم ابھی فرعون کی حکومت سے آزاد ہو گئے ہیں، ذرا ایک قانون اور آئین ضابطہ ہونا چاہیے۔ اس نے جب تورات حاضر کیا تو لوگ اس کے اندر کیڑے نکالنے لگے، ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگے، اس پر وہ قوم کافر ہو گیا۔ آج بھی تم اور ہم ان کو کافر کہتے ہیں۔ جب ساری دنیا نے
انسانیت نے اپنے پروردگار عالم کے سامنے دستے سوال بلند کیا، سب نے مانگا اہدنا الصراط المستقیم، الہ العالمین ہمیں سیدھے راستے کی ضرورت ہے۔ ہر مولوی کی زبان سے الگ بات نکلتی ہے، ہر منبر سے الگ آواز آتی ہے، ہر شیخ کچھ اور لکھتا ہے، ہر مصنف کچھ اور لکھتا ہے۔ ربا ہمیں تو یہ بھی پتہ نہیں کہ کون صحیح اور کون غلط بول رہا ہے۔ پروردگار عالم ہم تمہارے سامنے دستے سوال دراز کرتے ہیں، ہم روزی نہیں مانگتے، ہم اولاد مانگنا بعد میں دیکھیں گے، ہم لباس کے ساتھ بعد میں دیکھیں گے۔ پروردگار عالم ہم تیرے بندے ہیں، تیرا قانون چاہیے، تمہارا رستہ چاہیے۔ ہر ایک مجھے کہتا ہے یہ میرا رستہ رب العالمین کا ہے۔ میرے رب کے سامنے ہم نے سوال کیا اہدنا الصراط المستقیم، پروردگار عالم ہمیں سیدھا راستہ دکھا دیجئے۔ میرے رب نے نہ کسی محدث کا نام بھیجا کہ فلان سے رابطہ کرو، بھیجا؟ میری باتیں ضرور ناشنا لگیں گی، مگر میرے نبی کا وہ حدیث بھی یاد رکھنا۔ میرے محمد مصطفیٰ نے فرمایا تھا بدأ الاسلام غریبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء۔ جناب محمد مصطفیٰ نے وہاں حجاز کی سرزمین پر ببانگ دہل اعلان فرمایا بدأ الاسلام غریبا فسيعود كما بدأ۔ اے لوگوں میں جو کچھ کہتا ہوں تمہیں ناشنا لگ رہا ہوگا، اس لیے کہ تمہارے کانوں نے لات اور منات اور عزا اور حبل کی باتیں سنی ہیں۔ تمہارے کان ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ، ولید کی باتوں سے آشنا ہیں۔ تمہاری باتیں نظر لغیر اللہ کی باتوں سے تو آشنا ہے، مگر ایک اللہ کی، ایک رب العالمین کے لیے سجدہ کرنا، اس ایک پروردگار عالم کو ساری کائنات سے بلند سمجھنا تمہیں عجیب ضرور لگے گا، لیکن فَسَيَعُودُ غریبا، یہ اسلام دوبارہ جلد غریب ہو جائے گا۔ پھر مانسہرہ کے لوگ منیر شاکر جیسے آدمی کی باتوں کو ناشنا سمجھنے لگ جائیں گے۔ فَطُوبَى لِلْغُرَبَاء، ایسی باتیں کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے۔ میری باتیں ضرور ناشنا لگیں گی، اس لیے کہ یہ باتیں جیب کے نقصان پہ ختم ہوتی ہیں۔ ان باتوں میں وسکٹ کا نقصان ہے، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں اس میں پیٹ کا بھی نقصان ہے، اس میں جاہ و جلال کا بھی نقصان ہے، اس میں لوگوں کو غلام بنانے سے آدمی کا نقصان ہو جاتا ہے، سارے لوگ حر بن جاتے ہیں، میرے غلامی سے نکلنے والے ہیں، مگر یہ باتیں حق ضرور ہیں۔ ہم نے رب سے سوال کیا، ہمیں رب العالمین نے صراط مستقیم کے بدلے میں کسی محدث کا نام نہیں بھیجا، کسی امام کا نام نہیں بھیجا، کسی عالم کا نام نہیں بھیجا، کسی کتاب کا نام نہیں بھیجا، صرف اور صرف ایک کتاب بھیجی، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔
پروردگار عالم نے جواب دیا کہ تم سیدھا راستہ مانگتے ہو، سیدھا راستہ یہ قرآن مجید ہے، ذالک الکتاب۔ لوگوں تمہیں خدا کی قسم ذرا دیات سے سننا، اردو تو سب سمجھ رہے ہو نا؟ جو اردو سمجھ رہے ہو ہاتھ اٹھاؤ۔ زیادہ لوگ جانتے ہیں پشتو بولنا کوئی فرض تو نہیں۔ اردو والوں نے مجھے کھانا کھلایا ہے، اردو والوں نے مجھے چائے بھی پلائی ہے۔ پشتو والے جب بعد میں کھانا اور چائے پلائیں گے تو ان کے لیے بھی بول دیں گے، ابھی تو انہوں نے پلایا۔ سمجھ رہے ہو؟ آج کل مولویت تو کرائی کی ہوتی ہے، کرایہ تو انہوں نے دیا ہے، کھانا بھی انہوں نے دیا، چائے بھی۔ اگر پٹھان دے دیں تو ان کے لیے پشتو بھی بول دیں گے۔ آپ لوگ سمجھ رہے ہیں؟ پروردگار عالم اللہ جل جلالہ منگتا کتاب راولے گلو الف لام میم ذالک الکتاب۔ الہ العالمین نے فرمایا یہ کتاب ہے صراط مستقیم، مجھ تک آنا چاہتے ہو یہ ویزا ہے، مجھ تک پہنچنا چاہتے ہو یہ پاسپورٹ ہے، مجھ تک آنا چاہتے ہو یہ میرا کارڈ ہے۔ تمہیں قبر کی ایئرپورٹ میں نہیں چھیڑا جائے گا، آگے پولیس رات کے ایئرپورٹ پہ تمہیں تنگ نہیں کیا جائے گا، پھر میدان محشر اور میزان جیسے بڑے بڑے میدانوں میں تمہارا استقبال ہوگا، مگر شرط یہ ہے کہ تمہارے پاس کیا چیز ہو۔ نہیں جی، ذرا زور سے بولنا، تمہارے پاس کیا چیز ہو؟ قرآن ہو۔ کیا چیز ہو؟ قرآن ہو۔ مسلمانوں نہ گھبراؤ، خدا کی شان باقی ہے۔ مسلمانوں نہ گھبراؤ، خدا کی شان باقی ہے۔ محمد پہ جو اترا ہے وہی قرآن باقی۔ الماریوں میں یہ بات آپ آخر میں پھر آہستہ سے پڑھا کرو، وہی قرآن باقی ہے۔ الماریوں میں عمل میں قرآن ساتھ نہیں دیتے ہو تو بیان نہیں کریں گے، ایسی بات کرو تاکہ دنیا سمجھ جائے کہ یہ سب ہم خیال ہیں۔ عمل میں قرآن موجود، ذرا زور سے بولو، عقیدے میں قرآن موجود، عمل میں قرآن موجود، دماغ میں قرآن موجود، سینے میں قرآن موجود، معنی قرآن موجود، عمل قرآن موجود، اخلاق قرآن موجود، ہاں تلاوت قرآن موجود ہے، تلاوت قرآن بے شک موجود ہے، مگر امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اللہ غریق رحمت فرما دے ان کو، انہوں نے تعریف کی ہے القرآن اسم للنظم والمعنى جميعا۔ قرآن بنے گا تب جب الفاظ بھی رب العالمین کے ہوں گے، معنی بھی رب العالمین کی کتاب کا ہوگا۔ جب تک الفاظ اور معانی دونوں کو اکٹھا نہیں کیا جائے گا قرآن۔ مثال سمجھ لو، یو سڑے دے آگا وہی چھے اللہ لوئے دے بیا وہی طول صفتنا دا خدای توب اللہ لرے دی، آگا اللہ چھے رحمان و رحیم دے، مالک دو رزد قیامت دے، الہ العالمین صرف تالا بندگی کو، یا اللہ صرف تانا امداد غاڑو۔ دو سورت فاتحہ ترجمہ کوي منزی کی گی، جواب را کے ملیانو منزی کی گی، جواب را کے منزی کی گی،
اټول ولې نه وایي بوتکیانو لکه تاسو ته دا مسله هم نه ده معلومه این خدای مکور آباد کا بڈھے ہو رہے ہو مگر اب تک ابتدائی مسئلہ بھی معلوم کہاں جا رہے ہو جی جنت جا رہا قرم ایجنسی کی شیعوں نے ایک خواب دیکھا تھا پشتو میں سناؤں گا اس لیے کہ اس کا اردو میں مزہ نہیں آئے گا جو لوگ پشتو جانتے ہیں وہ ذرا ہاتھ سب اٹھائے جو سمجھتے ہیں سارے پٹھان بھی ہیں یار چھوڑو یار آج سے مستڑ اکڑم یار قرم جنسے کی شیعگانو یو لوی میاں صاحب لایو مرید راگے ورطویوی چی آغو صاحب حقوی خپلو مشرانو توئی چی شے آغو صاحب زمانگو اللہ حوان نامی شیرو را اللہ ماں آغا ورطوی آغو صاحب بیگا میں دیر عجیبہ خوب لی دلے دے آغا ورطوی چی خدی پا ایمان شاد سدی لی دل آغا ورطوی چی خوب کی می جنتو لی دو ٹول منگا میاں مریدان پا کیو شیعگانو کی دو طبقی دی یو میاں مریدان یو دری ونڈی وطویوی چی ٹول پا کی میاں مریدانو وطویوی چی دارا تا ہوا آیا چی سنیانم پا کیو کنا آغا ورطوی چی آو آغا صاحب زمانگا دا چپلو سم اولو دا پارا دا زایونو جارو کولو دا پارا زمانگ دا خدمت دا پارا سنیان ہم پکیو ورطویوی دری ونڈی پکیو ہو کنا ایچا آغا صاحب سے دا غواو غجل خونده چی دری ونڈی بم پکی ستادا خیال دے چی پدے عقیدے بطب اللہ تا جنت تا روانی و تعالی دا مسئلہ ندا معلومہ چی کئیو سڑے منز کی ترجمہ دا قرآنو کی منزیے نکی دا قرآن ترجمہ مانزکل والا منز دے نو که دا قرآن الفاظ لولے و پا معنی نپوئے گی نو ہم منز دے مولیان دا خبری نمانی ولی یوا چندخا باہر نا کوئی تا پریوتے وا کوئی خوبے جنے گا نو دیر خپاو آگا دا کوئی والا چندخا ورطوئی چی تو ولی خپای خوری آگا ورطوئی چی باہر لوی لوی طلابو ندی دا زی دیر تنگ دے نو دا چندخا ورطا پدا سیوی و لیشتے کے راتاو شوا چی دومر طلاب بوی برا چی سڑے دا چا شہرے بیا با ورطا غا پا دی دو لویشتو کے راتاو شوا چی دومر طلاب بوی اگا بوتی چی دا دیر وڑو کے دے بیا بالآخر ورطا چندخا پا نیم کوئی کے راتاو شوا چی دومر طلاب بوی برا آدھے و طویلی دی چی نمڑا دا دیر وڑو کے دے نو دو کوئی چندخی و طویلی دی چی تا روغ وائی دومر غٹ طلبونا دنیا کے نور دا مولیان ندی دوی دا خپل خپل عقیدی کتاب لوستے دے نور چیشی نا خبر خپکی کی دینا خدای راستی بس اللہ دے رحم کی مولانا سرفراز خان صفدر رحمہ اللہ اخبل تفسیر دے ذخیرت الجنان فی فہم القرآن آغای عزے کے قرآن کریم کے اللہ فرمائی وَلَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى حَتَّى تَعْلَمُوا مَا تَقُولُونَ دیزے کے اغلی کلی دی چلکا چنگا چی اللہ فرمائی چی دا نشئی سڑی مونز نکی گی زکا چی دلدا پتن لگی چی زد سشیوائیم دارنگی کئیو سڑے دا جہالت پا نشک دے او دے مونز کئی خود جہالت دا وجنا دا دا پتن لگی چیزت شیوائیم مونزی پخبل تفسیر کی دو زائدہ مسئلہ لکلے دا فقہاء کراموں نے ہم دلل ذکر کرے دا مسئلہ یوازی ذخیرت الجنان ندا ذکر کرے دا مسئلہ فقہاء اصولین ہم ذکر کرے دا علماء عوام تولی نخی چی مقا دغسی کتا پیا چولی ویو منگ پی روانو دین آسان خبر ندا چرت روانی جنت روانی دو بیخ کلے دا کا جنت کلے دا خلغلی شو بولا لکا شکی دو بیخ کلے دا کا جنت دو بیتا پا جلی ویزت لیشی
په جعلي پاسپورټ تللی شي چې خواري دې نه وي کړي ټکټ دې نه وي راغستی تللی شي و جنت ته ستا د پلار جنت ته چې همدغسې ور روان وي خدای غفور رحیم دی نه داسې غفور رحیم بالکل نه دی چې کافرو له جنت ورکوي بېدینه خلقو له جنت خپل کتاب باندې عمل نه کوونکو ته جنت تاویا کاله وشول د ځمکې ټول حدود درته معلوم دي کم ځای کې د رشته دار اوسېږي ښځه دې کم ځای نه کړې ده د ښځې د ترور لور څوک ده او د تره لورې څوک ده ماما زوی څوک دی خړوسه ټول پېژني ټول کور ته وباسې نه نه باسې که نه خبر صرف کور کې پروت قرآن مجید نه خبر تا خو ویل چې بهار راشي زه به درشمه و ظالمه تا خو ویل چې بهار راشي زه به درشمه دروغجن وي بهار تیر شو ته رانغلي تا خو ټول عمر ویلي و اله العالمین ستا په کتاب باندې به سر ورکوما تا وی ربا ستا ټول عمر به تا نه قربانوما نن اویاو کالو پورې تا هر څه زده کړي دي مګر د الله کتاب دې زده کړی ما خبره کوله رب العالمین اهدنا الصراط المستقیم په بداله کې ووي ذالک الکتاب که ته راتلل غواړې نو دغه زما ویزه ده ته راتلل غواړې دغه زما پاسپورټ دی که ته راتلل غواړې دغه زما میپ دی میپ پیژنې موبایل کې چې میپ کې کم لوکیشن ته ولګوې هغه ځای له دې سیده بوځي قرآن د رب العالمین د رضا او د جنت د پاره میپ لوکیشن دی چا سره موبایل کې دا لوکیشن شته ټک به وله ورکي سیده لاره به ورته ښایي په جنت به ودرئ چې د چا په دماغو کې دا میپ نشته روان به جنت ته وي تلی به باتروم ته روان به جنت ته وي پرېوتی به تالاب کې وي روان به جنت ته وي تلی به لاهور ته وي بل خوا روان ہے میپ مو غلط انسٹال کړی دی امریکا مو پکې والی ده او د جنت نیت دی کړی دی سیده به وایټ هاوس باندې ودرېږي که د الله فضل خو هغه وخت به بیا د واپسې نه ما خبره کوله الله فرمایي ذالک الکتاب منګه سوال وکړه اله العالمین دا ستا کتاب دی ټیک دی منګو منله خو زمونږ خو ډېر لوی لوی علما شته علومه زمونږ مشایخو به وایي علومه زمونږ خو ډېر لوی لوی علما محققین شته هغوی خو وایي چې اختلاف العلماء رحمتون نو چې دا امت د سړي زوی وی داسې روایت به منل قرآن وایي ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم الله فرمایي اختلاف مکوئ هوا به موزي دی وایي چې اختلاف العلماء رحمت انا لله و انا الیه راجعون من غلط روایت دی موضوعي داسې یو نه دی ډېر دي نو جی زمونږ خو ډېر لوی لوی علما دي دې کې به خامخا څه نه څه شک خو وي که نه یو عالم به یو قول کوي یوې قاعدې سره به یوه معنی کوي بعض روایاتو کې به یو مفهوم بیان وي بعض روایاتو کې به بل مفهوم بیان وي بعض علما بعض باندې ته یو متل وکړم افغانستان کې په یوې زمانې کې مولیانو پسې گرفتاری وه افغانستان کې خو هر سړی پټکی اخلي مولیانو پسې گرفتاری شوه مولیان وتښتېدل باغونو ته ننوتل څوک په باغ کې لګیا دي څوک پټي کې لګیا دي نو چې پټکی کوز کې د چا پلار به وپېژني چې دا مولا دی نو یو سپایي ورغلی دی اوس دوه درې مولیان په یو ځای کې ناست دي څه شی راغستی دی او پټي کې للون کوي چې کني موږ خو زمینداران خلک نو دا سپایي هوښیار و ده ورته وویل چې کاکا مولیان خو دې ونه لیدل په دې طرف یې منډې وهلې
اغوتی چی یرا من خصوک ندلی دل خو بعض دا سے لڑل بعض دا سے لڑل اغوتی چرا شمدتا سمولیان شدا بعض که والله چی مولیان نو یره جی قرآن خدا خو پدی کی خو بعض علماء یو سوی بعض علماء اللہ جل جلالہ ازلی کتاب کے ددے خبرے قطعی فیصلہ اکڑاوے فرمائے اللہ ریبا فی اے خلق زما قرآن کے اختلاف جواب را کے زما قرآن کے شک زما قرآن کریم کے خلل دا ان ھذا صراطی مستقیما وان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوہ اللہ قربان جاؤں میرے رب العالمین کی کتاب سے افسوس میرے رب نے کتنی صاف بات فرمائی ہے مگر ہم خود کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے اللہ فرمائی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا اے لوگوں میرا سیدھا راستہ یہی قرآن ہے فَاتَّبِعُوهُ اس قرآن کی اتباع کرنا مولویوں کی اتباع جواب دے دو محدثین کی اتباع مفسرین کی اتباع اردو بولنے والوں کی اتباع انگریزی پڑھنے والوں کی اتباع لمبی لمبی کتابوں لکھنے والوں کی اتباع نہیں فاتبعوہ تم اس قرآن کے پیچھے پیچھے جایا کرو وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ اس قرآن کریم کے علاوہ ہزار راستے ہوں گے کوئی کہے گا یہ دیوبند ہے کوئی کہے گا یہ پنجپیر ہے کوئی کہے گا ہم تو اہل الحدیث ہے کوئی کہے گا ہم اہل السنت والجماعت ہیں کوئی کہے گا ہم اہل الخنق والحلوہ ہیں کوئی کہے گا ہم تو عثمانی ہیں کوئی کہے گا ہم تو مسلمین ہیں کوئی کہے گا ہم تو حنفی ہیں کوئی کہے گا میں شیعہ ہوں کوئی کہے گا میں سنی ہوں میرے رب العالمین نے فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ اتباع اس کو کہا جاتا ہے کہ ایک لڑکا آگے ہوتا ہے اس نے لاٹھی پکڑی ہوئی ہوتی ہے اور اندھا اس کے پیچھے بغیر کسی سوچ کے جا رہا ہے فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ کسی بھی پارٹی کا اتباع مت کرنا کسی شیخ کی اتباع مت کرنا کسی مفتی کی اتباع مت کرنا کسی لیڈر کی اتباع مت کرنا ہچ محدث اتباع ان کے دہچ پیر اتباع ان کے دہچ دنگ اتباع ان کے دہچ سردار اتباع ان کے دہچ بادشاہ اتباع ان کے دہچ کتاب اتباع ان کے دہچ علم اتباع ان کے وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ اگر تم نے دوسرے کسی آدمی کی بات سننے کی معمولی بھی کوشش کی تو رب العالمین کا رستہ چھوٹ جاؤ گے پھر رب العالمین تمہیں نہیں لے گا چت دمرا لوئی ملما وکور طبیعی اے دمان سہر خلقا چت دمرا لوئی ملما وکور طبیعی اول غول دی صفا کا لخشا کا اگر تم نے کسی اور کے ساتھ دوستی لگائی اگر کسی اور سے محبت کی اگر کسی اور سے عقیدت بنائی اگر کسی اور کی متبع ہو گئے
کسی اور کو تنقید سے بالا تر سمجھ لیا، دل کے اندر رکھنے کا قابل سمجھ لیا اور دل کی توجہ اس کی طرف مبذول کی، فتفرق بکم عن سبیلہ، رب العالمین ایسے لوگوں سے دوستی نہیں کیا کرتا۔ گپ میں لگاوے مسلمانہ، گپ میں لگاؤ تا تروسا پوری مسلمانہ ستا یعنی زما استا عادتنا او دا کنجری خزی عادتنا یو شین دی۔ کنجر خزا پی جانے چوکی چی پی جانی لاس پورتا اللہ کہتا وہ برا کچھ گناہ خم نہ دکھڑی مولیانو غیبت ہمو کو اسے بابو بمرا باندے بندے پڑی کربلا خو نہ دا یار کنجر خزا پی جانے منگا کنجر خزا دیتا ویو چی آغا پنومی یو خاوند وکی ملا صاحب چراشی نکاح تڑی ورطوئی چی تا دا خپل پلانے واک وکیلتو دغا شید دلا ورکڑے دے وردے که آغا وطی چی آو سڑی توئی چی تا قبولا دا قبولا دے کڑا آغا وطی چی آو نو پنوم باندے نکاحی دا یو الگ سروشی خنور دا دے یاران معلوم کچھ بازار کے گل بیل خاوندانی دکاندارانی بیل یارانی مانسیرے کی نور یارانی سوات کے نور یارانی پیخور کے نور یارانی ورطوئی چی جنے جنے یار دے مڑ دے غوطی چی دے کمی کچھے مسلمان ٹھیک دا شہر ہے مسلمان صرف دا اللہ نوم آخلی لکہ آگا خزچی ہوئی چی زما خاون شتا نو کدا تور بچے رڑی کا سپن بچے رڑی کا خڑ بچے رڑی خلق ہوئی چی چانے راوڑو خپل خاون دشتا کنا بے راوڑی پردائے پٹا دا نور چانا راوڑے دے پتا اللہ دا زمنگ دا زمانی مسلمان منگا اللہ سر برائے نام نکاح شوے دے چی دا زمنگ رب دے، دا زمنگ خالق دے، دا زمنگ مالک دے، دا زمنگ رازق دے، دنا سوا الہ نمنو، حاجت روا نمنو، مشکل کشا نمنو، چانا یریبنا، چاہتا تمنکو، لا یخافون لومت لائم و دغا و اغا نور ارورا زمنگ ہر دربار کی بس خدے دے رہا ویلے انش بعضی خبری ویلے انش پا ہر دربار کی ان پر تو گستے دے ندادا سے خلق یاد ساتے توحید بولنے کی چیز نہیں، میری باتیں میں درس دے رہا ہوں بیان نہیں کر رہا۔ خطابت کا آج کل مفہوم یہ ہے کہ لوگوں کو متاثر کرو، لوگوں کو ایسے عاشق کرو اپنے آپ کا کہ جب دوسرا جلسہ ہو جائے تمہارے علاوہ کسی اور کی تقریر سننے کا ارادہ بھی نہ رکھے۔ لیکن میں وہ خطیب قطعاً نہیں، میں جہاں جاتا ہوں چاہتا ہوں کہ لوگ مجھے پتھروں سے مارے مگر میں بات وہ کروں گا جو میرے محمد الرسول اللہ نے طائف میں فرمائی تھی، اگرچہ وہ طائف میں اگر الفاظ بدل کر کچھ اور بولتے تو لوگ ان کا استقبال کرتے، پتھروں سے نہ مارا کرتے۔ ہم لوگوں سے پتھر تو چاہتے ہیں مگر رب العالمین کے دین کے ساتھ خیانت کرنا نہیں چاہتے۔ اے مسلمانوں یاد و ساتے گپ ملگوئے ٹوکی دین پورے مکوئے منگا صرف رب العالمین برائے نام من لے دے۔ میں نے یہ بات شروع کی تھی، میں نے کہا یاد رکھنا توحید بولنے کی چیز، جو سو رہا ہے وہ ہاتھ اٹھائیں، جو جاگ رہا ہے وہ ہاتھ اٹھائیں، جو چاہتے ہیں کہ تقریر ختم ہو بس رات گزر گئی ہے وہ ہاتھ اٹھائیں، یعنی سننا چاہتے ہو میرے یہ سخت باتیں سننا چاہتے ہو تو سنو۔ یاد و ساتے ٹولا دنیا پدے غلے دلے دا
یرجی پلنے سڑے ڈیر موحد دے یرجی چی تقریری واورے حیران بشے یاد ساتے کدشیگانو کتابنم پڑاو کڑل واللہ چکم توحید ہوئی لکلے دے عقل بدے حیران شی مگر ہوئی کی توحید شتا جواب رکھے اگر کتاسو دبریلیانو توحید ولد عقل بدے حیران شی وہ پیمان وایا ہوئی کی توحید شتا کتا دا سکانو توحید ولد زمایو ملگرے وہ تیرت سنگنا میں واپس صدقے اسے دا آغبا ہندوستان تکال کی یو زلی دا ہوئی میل لگے دا آغیل بطلو کتابون بے مالا راوڑل ماچ دا ہوئی توحید پڑاو کڑے دے عقل بدے حیران شیدہ سے توحید دے مگر ہوئی کی توحید شتا دقا حال دا مسلمان دے ملا صاحب تقریر کے برا چکم وائی چا اللہ یو دے اللہ شریک نہ لری اور خلق تسوئی جو صحابہ کے خلاف کرے گا جو صحابہ کے خلاف قانون پاس کرے گا میں اس قانون کو اپنی جوتی کی نوک سے اڑاؤں گا جو رسول اللہ کے خلاف وہ قانون بنائے گا میں اس کو جوتے کے نوک سے اڑاؤں گا مگر ایمان سروائے چھپ دے سٹیج نخکترہ کشوے دے چرتا یو قانونی پو سپلے والے دے پتی خبرو مغولے گے دے خودے تاو گورے لوئے رب تاو گورے چھے دا کم ملا تقریر توحید برا توحید کئی کردار تے گورا توحید ویلو شے دا عمل کولو شے دے یو سڑے ویز دا رب العالمین سوا دا چاہ عبادت نکم ایاک نعبد الہ العالمین میں صرف تیری عبادت کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت کا معنی کیا ہے چمچگیری عبادت معنی دا عاجزی چمچگیری و خبر دا چا خبر منل عاجزے سر منل یو سڑے طول عمر وی چیز صرف دا یو اللہ عبادت کو دا بلچہ عبادت نکو لاندے او گورا سٹیج نہ لاندے دو سوزل دخپل جماعت امیر سر جگڑا کڑے دا تخوئی چیزے یو دا اللہ منم تخو طول عمر دخپل امیر من لی ولی امیر دے پیغمبر دے پا دی قانونو کی بمی و خبر دا شرط خلاف نکی علاقہ امیر پیغمبر دے لیڈر پیغمبر دے استاذ پیغمبر دے اخپل خان نواب پیغمبر دے اغبا پا دی لسو کالو کی یو کارم غلط نکی کئی بکا نبا کئی تاور سر کل جنگ کڑے تا کلتنا پاچے دلے ہوتا و طویلی نیچے غلط دے ہوئے دا پا دے خبرو منگ مغلوا اللہ ہے کہے میں اللہ کے سوا کسی کو نہیں مانتا کہنا ٹپوسا دا تشید ٹپوسانو خبر بار گورا کتنے میدانوں میں تم نے اپنے بڑوں سے لڑائیاں کی ہے کتنے درباروں سے تم نکالے گئے ہو کتنے لوگوں کو تم نے اپنی دوستی سے الگ کیا ہے کن کن لوگوں کو تم نے مردود کر دیا ہے کن کن لوگوں سے تم نے تعلقات رب کے لیے توڑ ڈالے ہیں وہ بتاؤ خبر یاد و ساتا توحید عمل شے دے توحید ویلو شے دادا عمل شے دے میدان کی گورا سمرا بوتان دے مات کڑی دی سمرا دلویو خلق خبر دے ماتا کڑے دا چا سر دے جنگ کڑے دے دا چا خبر خلاف دے کڑے دے دا کم قانون خلاف دے کڑے دے دا کم خبر خلاف دے کڑے دے ما خبرہ کولا اللہ جل جلالہ منتا صراط مستقیم راولے گلو ذالک الکتاب لا ریب فی اللہ فرمائی ما داسی قانون درولے گا ما داسی کتاب درولے گا چاگی کی ہچ شک ہچ ریب ہچ کگلیچ ہچ خفا ہچ تیار ہچ اختلاف نشتا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ اللہ فرمائی ما قرآن آسان کرے ملا سے ویچی دے پلن کیا یہ ٹیکس لیتے تیشاد دے دے بیچی جواب دے دا جوڑتا کرے دا کم شے چھتا گران گنے دا تا گران کرے دا تفسیر نہ دے چھتا کم کی تپرے ہوتا ہے قرآن سادہ کتاب دے
قرآن اللہ امیانو تارا لے گلے دے. چاہتا را لے گلے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیو او کنا. جواب را کے صحابہ کرام امیانو او کنا. ہدل للناس ناس خلق توائی او کنا. دا اللہ امیانو تارا لے گلے. پدے کسی دا تا کمی کگلی چھے جوڑی کری دی دا پکے نشتا. دا چونکی پلان کے جملہ داو دا فاعل دے دا مفعول دے دا دیر رستو خلقو جوڑ کری. پا مسلمانانو دا فرض دغو مسلمانانو باندے نفس قرآن لفظی ترجمہ عام مفہوم پا دے مسلمانانو فرض دے. او پاگی کی ہیچ جگڑا نشتا. او کا کما جگڑا دا ملاتا جوڑا کرے. یا بتدی یو محادث حوالہ ورکئی دا با محادث جوڑا کری منگ محادث پا خدای جواب راکا. یا بدا یو ملا حوالہ رکھئی اگا خودے ندے. یا بدا یو شیخ حوالہ رکھئی دا تفتزانی لکلی دی دا کبیر لکلی دی دا تبری لکلی دی دا قرطبی لکلی دی. منگوئی چی دا زمانگ رب لکلی دی دبل ہچا لکل. اللہ جل جلالہ فرمائی فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ. اللہ فرمائی ہلاکت دے حد چاہ دا پارا چھ دا خپل طرف نا کتاب پا خپلو گتولی کی بیا وی چھ دا دا اللہ خبری دی. دا خبری چھ یہودو کولے کفرو چھ عیسائیانو کولے کفرو مسلمانات چھ دا قرآن پا مقابلہ کے ہزارہا کتابنا لکے تا کافر کے گے. کرے غیر گربت کی پوجا تو کافر مانے ستاروں میں کرشمہ تو کافر. دا دا سوچ خبری دی. او دا منگا عوامو تا و مسلمان و علماء تکو کم علماء و ذہن چیا تکالا نشے کے ڈوب دے اگو ملیانو سر زمان بحث نشتا. اللہ فرمائی ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. احبو خلق دا پارا ہدایت دے چھے چوک چوک منی. لگ پزورو آیا چھے چوک منی چھے چوک اللہ منی حقا متقی دے. اللہ سرا بل ہی چوک برابر نمنی حقا متقی دے. پیغمبر دا ربنا لاندی منی ربنا لاندی منی. اولیاء دا ربنا انبیاؤنا لاندی منی. صحابہ دا ربنا لاندی منی. اخپل تنظیم دا ربنا لاندی منی. اخپل امیر دا ربنا لاندی منی. دا ہدن للمتقین. دغسی پرہیزگارو دا پارا چاگا دا مخلوق بندگی نکئی دا بل چا دا پارا جنڈی نگرزئی. اے خلقا جنگ ہم چا دا پارا روا دے. لگ پزور آیا جنگ چا دا پارا روا دے. دستی چا دا پارا روا دا. ناس تو علماؤنا رستو پختناو کے قرآن کریم صرف دیوی کلمی تفسیر دے. آغا کلمہ لا الہ الا اللہ. او پا کلمہ کی صرف دو خبری دی. یو پکے نا دے یو پکے ہاں دے. نا باندی چھے پوئی نوی مسلمان نہیں پا آو باندی چھے پوئی نوی مسلمان نہیں. اول مونز دا کول فرض ندی. اول رجاست الفرض ندی. اول حج کول فرض ندی. اول دا تمامی دنیا معاملات دا کول فرض ندی. طولنا اول ایمان دا کول اشہد اللہ الہ الا اللہ ویل ضروری دی. لا الہ کی تدچشی نفی کوے. اللہ نا سوا دا تمامو خدایانو نفی دا تمامو زرورو نفی دا تمامو باطل و خدایانو نفی. اے اللہ لا الہ ہت سوک نمنما ہت شے نمنما ہت چالا مقام نورکوما ہت چاز نیم پیدا کرے ہت چاز بند نیما. لا الہ ومن یکفر بالتاغوت تمام غیر اللہ نبا انکارو کے ہت سوک نمنما. نز اولیاء پا خدای منم نز پیغمبران پا خدای منم نز مور پلار پا خدای منم الا اللہ مگر صرف اور صرف چوک منما.
کله چې الله دې ومنلو زړه ته دې کوز کو اوس په هغه تا ته وایي چې انبیا ومنه دې درجه کې ومنه ته به وایي چې ومې منل هغه به درته ووایي ملایک ومنه دې درجه کې ومنه وبه یې منې هغه به درته وایي چې مور و پلار ومنه دې درجه کې ومنه وبه یې منې هغه به درته ووایي ځمکه اسمان ومنه دې درجه کې ومنه وبه یې منې رب نه مخکې هیڅ نه منې رب منلو نه بعد هر څه منې خو د رب د وینا مطابق دې ته عقیده وایي چې دا دې نه وي جوړه کړې او په دې دې ځان نه وي پوه کړی نه چې په منځونو ځان ستړی کړي او نه چې په روژو ستړی کړي ما درته وویل چې د ډېرو درسونو باوجود تا تر اوسه پورې دومره مسلمان نه که تیار چې هغه د مشرق نه تر مغربه پورې ټول مسلمان ورونه وګڼي ته ورور چاته وایي چې ستا لیډر ورته ورور وایي او که ستا لیډر کومې ورځې ووایي چې نه ته بیا وایي چې دی د سړي زوی نه دی نو ته د حق بنده یې که د دغ بنده یې جواب خو راکوی که نه ګونګیان دي ګونګیان خیر مستوراتو ډېر اواز ښه ویم نه مستوراتو ته تیز اواز نه دی پکار د نارینهو جلسه ده خیر دی د اواز خیال وساتئ عزیزانو ما خبره کوله رب العالمین من ته قرآن را کړی دی من قرآن منلی ویلی مو دی یادو ساته منلی مو نه دی که چرې من قرآن منلی من به د صحابه کرامو په شان ایمان لرلی که من قرآن منلی عافیه صدیقی څو کالو نه جیل کې دا موږ له به خوب نه راتلی بله ورځ معمولی غونې چپکلش راغی تاسو ته د خپلې ځمکې لیډرانو آډر وکړ چې راوځئ او روډونه بند کړئ بند شو که بند نشو جواب راکړئ زه خلاف نه یم ګوره زه معتقد یم د نرانو خلکو خو خدای او په مخلوق کې به فرق اعلان وشو چې راوځئ روډونه بند کړئ بند شو که نشو بند عافیه صدیقه په نیولو باندې برانات څومره اعلانونه وشول هره ورځ هره شپه زمونږ قرآن چغې وهي زمونږ د رحمان د طرف نه اعلان کیږي چې مسلمانو تاسو ورونه خویندې مشرق کې چې په چا تکلیف وي مغربه پورې به ټول ورته ودرېږئ تاسو په هغه آواز راپورته شوي یې جواب راکړئ دغسې مسلمان یو زمونږ چې دغسې درسونه وي موږ به دغسې ایمان وي زمونږ چې دغسې مدرسې وي دغسې به ایمان وي زمونږ چې دغسې مولیان وي دغسې به مقتدیان وي ځان ته نه وباسو دا مولیان دا ونه وایي چې زمونږ غیبت کوي ټولو نه د نه سړي زمون خو موږ یو هیڅ چا کې کمال نه دی پاتې یهودو خپل خلق څنګه جوړ کړی عیسایانو څنګه جوړ کړی دی که دا نرتوب ګوته اوږدوي په صرف شیعه دې ځان له اوږده کړي ته د شیعو په روس کې یو سړي ته لاس واچوه که په ټوله دنیا کې شیعت ونه خوځېده د سړي به زوی نه زه دا صحیح وایم که غلطه وایم لاس پورته که چې صحیح وایم والله که دا دعوه کوي دا کم ایمان او دا کم قرآن دا کم عقیده چې ستا او زما په قرآن کې لیکلې ده دا که ته عملي طور باندې ګورې صرف په شیعه کې ده ته د شیعهګانو یو سړي ته لاس واچوه یو ملک دې ولا څوک واچوي په یو علاقه کې دې څوک واچوي ادنا نه ادنا سړي ته دې واچوي ښځه خو ډېره لرې خبره ده ته به بیا وګورې چې څه کېږي ته څه شی الحمدلله موږ اهل الخنک والحلوای موږ اهل الخن موږ خو اهل سنت نه یو موږ مسلمان څه شی یو دا ته چې څنګه اهل الخنک یې داسې زه بلکل نه دا ته چې څنګه دیوبندی یې دا زه بلکل نه دا ته چې څنګه بریلی یې داسې زه بلکل نه دا ته چې څنګه مسلمان یې داسې دی ما خدای نه کوي خو د بې غیرته قوم ملا هم بې غیرته یي دا ونه وایي چې زه غیرتي یم مونږ به څه شی خبره پوهېږئ مسلمانو دا خبرې د خوند دپاره نه کوو یوه موقع ده الله موږ له راکړې ده
دې نوجوانانو غیرتي خلقو موږ را بللی یو، کني زموږ را بللم اسانه خبره نه. مستورات موږ را بللی، جواب راکې مستورات موږ را بللی. کم سړی چې موږ راوبلي نیم خو بقاعده نر دی، په نیم کې بیا خبرې کوه، نیم نرتوب خو یې ګټلی. نو موږ وایو چې راشه د کمال ورځې دي، دې سړي غیرت کړی دی، د قوم سره یې مخ کړي وو، راشه چې د غیرت خبرې وو. مسلمانو په دې خبرو لږ غور بېګاله وکړي چې دا موږ څنګه مسلمان یو. موږ د قرآن څه شی منلی دي، په موږ کې کم بدلون راغلی دی. زه خلقو ته وایم چې تبلیغ والا امیان انپړه خلق دي. سیروزه چې یو تبلیغي ولګوي چې راشي فرق پکې راغلی وي که نه؟ جواب راکوئ. بقاعده درو ورځو سره په هغه کې فرق راغلی دی. بریتونه یې بلکل پاک خریلي وي، ته به یې چې که ښځې ورته ویلي دي چې بیا یې درسره ونه ګوره. سنت یې هغه اورېدلي دي چې دا سنت دي، ټیټ یې خریلي. هغه جز د تکبیر اولا فضایل اورېدلي دي، مخکې به امام سره ولاړ، تکبیر به تبلیغي سړي نه ونه کړي. ټیک وایم که غلط وایم؟ اشراق به ترې قضا نه شي، چاشت وغیره وغیره. درو ورځو سره په هغه کې تبدیلي راغلې ده. ما ته د قرآن د درسونو ویونکو طالبانو کې تبدیلي وښایه. کمو طالبانو چې د خپلو مولیانو نه څلوېښت ورځې درسونه کړي او هر کال یې کوي، لږ په فیسبوک باندې د هغوی لیډر پسې یوه خبره ولیکه، تاله به بیا مسلماني معلومه شي. ته به ووایي چې دا خصوصه سپوله مې دعوت ورکړه. چاله؟ سپی که تا نه هیر نه شه، د سړي به زوی نه یم. موږ په قرآن نه یو بدل شوي. 8 کاله علم دی وکړه چې راووتې، څه شی دنه جوړ شو؟ هلکه ولې رقیقه مړه دا جمعیت والا دی، د سره مې نه لګي. ولې هلکه دا پنجپیری دی، د سره مې نه لګي. تا کې دا بغض و حسد دومره چا درمانډلی دی؟ په کم پمپ یې درمانډلی دی؟ شلېږي به کله؟ کم سړي په دیوبندیانو مدرسه کې سبق ویلی دی، د بلې مدرسې والا ورته کافر ښکاري. نه ده داسې؟ هلکه دا خبرې را سره ملګرتیا کوې، دا داسې که نه ده؟ زه تبلیغي نه یم، نو تبلیغیانو سره مې نه لګي، دا کافر دي، دا جبریه دي. که زه پنجپیری نه یم، پنجپیریان کافر دي. که زه جمعیتی نه یم، جمعیتیان کافر دي. که زه سپاه صحابه کې نه یم، سپاه صحابه کافر دي. بس چې کم چا مدرسه کې ما سبق ویلی دی هغه ټیک دي. هغه چې راشي السلام علیکم، زموږ استاد راغلی، او چې بل طرف نه لوی عالم راشي لاس ورسره نه میلاو. پیغمبر علیه السلام دا ښودلي، 8 کاله یې تا ته دغه دین ښودلی دی. د تبلیغي د درو ورځو صفات که تا په 8 کالو کې ځان کې پیدا که زه به د سړي زوی نه یم. زه دا نه وایم چې تبلیغیان بس جنت ته رسېدلي دي، دا مطلب مې نه دی، هغوی کې به هم کامیانې وي. خو هسې مسلمانه په قرآن چې سړی نشي بدل، د ده سړي په قرآن ایمان شته؟ عمر غونې لوی کافر چې د رسول الله مرګ پسې راوتلی و، د قرآن یوه آیت بدل کړو که بدل یې نه کړ؟ جواب راکه. عمر دومره لوی کافر و په خپل وخت کې چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګ پسې راوتی و. د خور په کور کې د آیت یوه ټوکړه واورېده، بدل شه. ابو بکر بدل شه، عمر بدل شه، علی بدل شه، معاویه سردار و بدل شو، عبدالله بن مسعود، ابو هریره، ټول دنیا بدل شوه. مسلمانه ته په 8 کالو کې نه بدلېږي. ټول قرآن درسونه دې ووې، یو پنجپیری درته مسلمان ښکاري، بل څوک درته مسلمان. ستا لیډر درته ووایي چې دا کافر دی، ته وایي چې کافر دی. تاسو په دې فیسبوک باندې وګورئ، د جمعیت والا سپکې سپورې پنجپیریانو پسې، د پنجپیریانو سپکې سپورې جمعیتیانو پسې، د سپاه صحابه سپکې سپورې جمعیت پسې. په ایمان ووایه، هندوان به ورته غوږ کېږدي؟ دا علما دي، علما حضرات، دومره دومره ګیري، دومره دومره زلفې. نو ما درته خبره کوله، موږ ته رب قرآن را لېږلی دی، موږ ته یې لیډران
زمنگ لیڈر محمد مصطفیٰ دے زمنگا مرکز مکہ مکرمہ دا زمنگا لیڈر محمد مصطفیٰ زمنگا مرکز مکہ مکرمہ زمنگا د تنظیم نو اسلام او منگا یو مسلمان منگا دی تنظیم کارکنان یو زمنگ تنظیم بنیاد چائے خیدے تا دا رب العالمین تنظیم پریخو ہوا سماکم المسلمین دا رب العالمین کے خودلے نوند خوخن دے آغا نوند بدل کلا اہل السنت ورطوائے کلا اہل الحدیث وائے کلا اشاعت التوحید وائے کلا جمعیت علماء اسلام وائے کلا پیپل وائے کلا پنشنل جدا کیے گے آغا رب چاگدر طویلی اوچی انما المؤمنون اخوتن اے خلق مومنان ورن دی آغا محمد مصطفیٰ چاگدر طویلیو المؤمنون کا جسد واحد از اشتکا عینوہ اشتکا کلو آغا اللہ چاگ یو کڑیوے آغا محمد مصطفیٰ چاگستا سمیت کے دشمن ختم کڑے تا دا لیڈر پا وجہ پارٹی جدا کڑا تا دا کتاب پا وجہ پارٹی جدا کڑا سو کوئی المحنت کی دالی کے لیے سو کوئی چھنجی زمنگا شیخ طاہر رحمت اللہ علیہ دالی کے لیے سو کوئی چھنجی زمنگا اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ دالی کے لیے سو کوئی سرفراز صفدر دالی کے لیے سو کوئی نیلوی دالی کے لیے اے قوما منگوئی چھے دا ٹولو نا منگ مخڑا ولے دے منگوئی چھے رب العالمین دالی کے لیے اللہ فرمائی ومن آرزا عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا ونحشره یوم القیامت اعما چاچے زماد لکلونا چاچے زماد کتابنا چاچے زماد آیاتنا چاچے صرف اور صرف قرآن مجید نا مخواڑا ولو او اعراض وکو فورزد قیامت باندے با دا سڑے اندوی او زندگی بے دنیا کی تنگوی او دا سڑے با ہلاک و تباوی دا وعید اللہ دخبل کتاب پبارک رالے گلے رے ما تا دا وعید دا سرفراز صفدر پا کتابونو وخایا دا ما تا دا نیلوی سے پا کتابونو وخایا دا ما تا دا نورانی سے پا کتابونو وخایا دا ما تا دا اعلیٰ حضرت پا کتابونو وخایا دا ما تا دا تفتزانی پا کتابونو وخایا دا ما تا دا بخاری دا مسلم ابو داود ترمیزی نسائی پا کتابونو وخایا دا وعید ما تا دا فقہ پا کتابونو وخایا طول منا خود قرآن نا لاندی ومن عرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا ونحشره یوم القیامت اعما قرآن کریم وائی ہدل للناس کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور قرآن کریم اعلان کئی بلغ ما انزل الیک اے پیغمبرہ خلق تا قرآن ورسوا خلق تا حق دین ورسوا چکن دین چا نازل کڑے دے کم زینا نازل شوے دے اللہ فرمائی بلغ ما انزل الیک فَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَا کچریتا قرآن و نرسو دی خلق قرآن و نمنو دی خلق قرآن تا وکی نخود اللہ فرمائی پیغمبرہ بیاتا نبوت رسولے ندے دغو خلق نبوت من لے نن قرآن قلار پروتے ورورا کلے مڑی پسی رواخلا کلے قرآن کولو دا پارا رواخلا سیزن را روان دے ورورا سہار منزی کی بزے نوی پروجہ کی یارا ماخو پا دے روجہ کی شلس خطگونا اکڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگ خطگونا ثابت کہ سمرے اکڑی قرآن دویلو کتاب دے تش دویلو خبر دا چھ بس تش بے وی
زه مثال ورکوم خلقو نه تنګ خو نه یې که زه خو درنه ښه تنګ شوی خو چې تاسو نه وی تنګ ځه خبرې به وکړو کني زه درنه دې ځای ته راغلی ځکه چې منلو والا څوک اوس هسې خوشې خبرې دي خدای که څوک یې مني زما دا خبرې خو د سره په خلکو لګي نه ځکه چې مولیانو نه خلاف زه تاسو له مثال در کوم د ویلو پاکستان آئین او قانون تعزیرات پاکستان ورته وایي تعزیرات پاکستان کې یوه دفعه ده دفعه مطلب دا دی یو آیت خو چې د الله والا وي موږ ورته آیت وایو چې د انسان والا وي موږ ورته دفعه وایو د انسان په تعزیرات پاکستان کې یوه دفعه ده چې کچا بې وجې قانون نه خلاف بل سړی مړ که دې ته 302 وایي سزا به یې پانسي وي ٹھیک شوه دا دفعه ده یا داسې وګڼه چې دا یو آیت دی العیاذ بالله اوس یو سړي تسپوی کې دا ټول عین یاد کړی دی تسپو باندې وایي چا مړی و که 302 دا پانسي کېږي به چا مړی و که 302 دا پانسي کېږي به چا مړی و که 302 دا پانسي کېږي به چا مړی و که 302 دا پانسي کېږي به چا مړی و که 302 دا پانسي کېږي به هلکه څنګه پرېږده رسو ذکر کوم چا مړی و که 302 دا پانسي کېږي به چا مړی و که هلکه چې دا ځان باندې 314 ځله چوف کې که نه بس جیل نه به بچ ښه ټیک ته تا ښه 314 ځله دا آیت ووې نه دا دفعه دې وویله خو عمل پې نه کوي چې څنګه چا در سره دوه خبرې واړولې ډس ډس ودې ویشتې خو دا قانون دې خوله کې دی وایې پولیس والا راغی تا مړی کړی دی نه جی ما ته الحمدلله دا قانون یاد دی چا مړی و که 302 د پانسي کېږي به چا مړی و که ما یاد دی الحمدلله زه حافظ قرآن په دې خلاصېږي جواب راکړه په دې خلاصېږي او که دا په ځان باندې چوف کې د پانسۍ نه به خلاص شي دا د یادولو شی نه دی دا د عمل شی دی دا قانون تعالی دې دپاره لیکلی دی پاکستان تعزیرات هند تعزیرات پاکستان چې په دې عمل وکړه چې مخې ته څوک درشي ډز پې مه کوه مړ یې نه کې که مړ دې که دا ټول آئین چې په اوبو کې وران کې ویڅ کې پانسۍ نه خلاصېدلی قرآن داسې کتاب دی او ته کله وایي چې آیت الکرسي مې په ځان چوف کړی دی آیت الکرسي قانون دی دا د قانون دفعه ده دا د الله پته و ایډرس دی چې الله به وپېژني چې الله چا ته وایي ته چې کله تقریر کوي زورور سړی وګوري تقریر کې خبره بل طرف ته واړوي زورور سړی راغو دا خبره ښه نه ده تا ته آیت الکرسی کې رب الہ ښیي چې دا تا څنګه الہ وګڼلو دې نه دې خبره واړوله الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم تا ته د خدای صفات بیانوي چې خدای هغه دی د ته لاندې سړي نه ولې ویارېدې د ده پروا دې ولې وکړه د ده دپاره دې خبره ولې بدله کړه زما په خبره پوهېږې یره جي ما آیت الکرسي په ځان باندې ویل آیت الکرسي چار دیواري ده او که دا آیت دی بچ کول آیت الکرسي کوي که الله یې کوي بچ کول الله کوي آیت الکرسي دا زما زوی دی دا زما ګاډ والا دي داسې وګڼه چې زما دا چمچي چې ته ما سره دشمني کوې او په تا تکلیف راشي او زما چمچو ته ووایي چې یاره جي ما لږ خلاص کې خلاص به دې کي هلکه خلاص به دې کي جواب راکوې که ما سره دې بدي ده زما چمچې به دې خلاص کی زما زامن به دې خلاص کی زما ګاډ والا به دې خلاص کی هغه به وایي چې مړو زموږ پلار سره دشمني ده ستا رب سره دشمني ده دا آیتونه د چا دي آیت نه خدمت غواړي یاره آیت الکرسی ته به مې بچ کړي ټیک دی الله سره خو مې نه لګي خو ته خلاص به دې کړي آیت الکرسي خلاصول نه کوي خلاصول هغه کوي ته آیت الکرسي ومنه قرآن ومنه هغه رب خپل کا دا آیت الکرسي دا آیتونه دا ملائکه دا جنات دا مخلوق دا ټول د رب غلام دی دا ګولی چې ټوپک نه وځي دا سپی چې چل کوي دا زمری چې خوړل کوي دا ټول د الله په حکم چلیږي ته چې کله الله خپل کې راضي کې
او د هغه ته دا ټلیفون نمبر دی الله لا اله الا هو دا بیا ته ډایل کې څنګه چې کش وکړي هغه به ټولو خپلو مخلوقاتو ته حکم وکړي چې زما په دې بنده غرض ونه وهې بیا به بچ کړي ګپ مه لګوه چې یو ټکی دې زده کړی دی او چې 3 ځله یې ووایې بس بیا به درته هېڅ چل نه کېږي په دې ګپ چې لاړ نه شې عزیزانو زما فریاد اخیري همدا و ډېرې اوږدې خبرې به څه کوو دا نورو نن نه یو خلاص چې اوس دا خبره مو وکړو کېدای شي چې کوپر تم پې ورسو دا به بیا لږه وروسته وکړو کني یقین وساته چې دروغ یو دا نه دي ډېر زیات دروغ په دنیا کې مشهور دي خو کمو خبرو ته موږ دروغ وایو دا ټوله د هغه والا خبره ده یوه ښځې چېرته روټۍ خوړلې وه بیا 2 شپې هغه سړی پردي کټ ته ورختلی و نو هغه ورته چې خدای دې غر کړه دغه وریجې خو یوازې ما نه دي خوړلي نو روټۍ خو ما یوازې نه ده خوړلې دا مولیان خو هم شته خو دا دي بعضې مسلې وکړي د دومره ډېرې ما وکړي و دوی دي دوی وکړي نو خبره مې دا کوله مسلمانانو ورونو خبره ختمو دا بیانونه کول اورېدل دا د خلاصي سبب جواب راکړه توجه وکړئ دې خبرو ته بس اخري خلاصه بیانوم دا بیانونو ته راتلل او دا 2 غنټې 1 غنټه بیان اورېدل دا د جنت ته د تلو سبب الله په دې نه غولېږي نه په دې باندې ستا ټوله زندګي جوړېږي تا طرف د قانون کتاب را لګلې دی هغې ته قرآن وایي قرآن د قانون کتاب دی دې کې د الله میپ دی دې کې د الله نمبر دی دې کې د الله جنت ته د تلو لار ده دې کې جهنم نه د بچ کېدو ترکیب دی دا ټولې خبرې په دې قرآن کې لیکلي دي دا نور کتابونه د قرآن نه لاندې دي داسې به یې منې چې د قرآن سره برابر وي ټیک ده کني یو کتاب به نه منې چې قرآن نه خلاف یې هغه به نو دا قرآن دی چې زده وي تاله به پته ولګي که نه تا ته چې یو سړی راشي ښه عزتمن سړی ما ته ډېر لوی پیر و استاذ و مشر ګڼې خو چې زه ستا کور ته درشم درته ووایم چې بچو ستا پلار ما ته وی چې زما زوی له ورشه چې 10,000 روپۍ درکړي نو تا چې پلار سره کنټیکټ په ټلیفون نه وي کړی ماله به 10,000 راکړي چرې به یې رانه کړي او که بیا ستا پلار سره اړو تعلق نه وي نه در سره نمبر وي او نه یې پېژنې نو بیا خو به ټول عمر غولېږي تا ته ملا راغی درته مسله یې وکړه قرآن وایي چې دا مسله د الله په نوم یې درته وکړه پیغمبر په نوم یې درته وکړه چې رسول الله فرمایلي دي یا یې درته ووایي چې الله فرمایلي دي نو ته اوس لاړ شه لږ کنټیکټ وکړه الله سره دا خبره کنفرم کړه چې الله کړې ده که نه کېدای شي دې مولا ځان نه درته کړي وي نو چې تا سره اړو د خدای کنټیکټ نمبر اړو شته نه ته د سره خدای سره پېژنګلو نه لرې چې قرآن دې نه دی زده کړی خو الله سره پېژنګلو سوچه درو خبره ده چې چا درته ویلي وي غولولی الله سره پېژنګلو جوړه کړه چې مولا درته 3 غنټې تقریر وکړي لاړ شه قرآن کې وګوره چې دا آیت دا خو الله هم دغسې ویلي دي یاره مسلمان ټیک خبره کړې ده او که کم ځای کې غلطه وي ووایه چې مړه د بوسي ویلي دي هسې یې وایي چې الله فرمایلي دي الله خو دې نه خلاف ویلي دي که څوک درته ووایي چې په دین پیسو اخیستل جایز دي نو ته به هلته پړاو کې چې ولا تشترو بآیتي ثمنا قلیلا پوه به شي چې دروغ یې ویلي دي نو قرآن به نن نه پس د کولو کوشش بوډاګان ځوانان ښځې نران کوئ که نه لاس پورته دا الله په کتاب دا الله په کور السلام علیکم ګران اوریدونکو د مفتی محمد منیر شاکر درس قرآن مکمل بیانات سوالات او جوابات او مختصر بیانونو اوریدو دپاره د مفتی محمد منیر شاکر خپل ذاتی یوټیوب چینل مفتی منیر شاکر آفیشل سبسکرائب کړئ والسلام د الله په امان